غریب مکمل تباہ دے مړه کوئی کانه زیو دی یتیم په سر را پری وځي زبا نور سوې ما زما د پښتون خوا د سرسبز علاقې وګورئ د شنشنه فصلونه وګورئ تاسو ته خیما او په دې کې بیا غریب چې کومه دی دومره تباہ دی دا وګورئ دا ټماټر بوټی تاسو لک شانتی وګورئ په دې بوټی کې څومره دانی دی دا وګورئ ښه په دې بوټی کې څومره دانی دی مکمل رستی شوی دا وګورئ مکمل د څه د وجې دا زمیدار نه وړي زمیدار ولې نه وړي زمیدار غریب وای ماته سکه نه وای ماته دا دومره پیسې نه کوي چې په دما څومره خرچه کړی دا وای زه چې یو سم منډه ته نو ماته هغه د ګاډي هغه کرے همونی چې دا وګورئ دا د ټماټرو فصلونه دی دا یې ثبوت دا وګورئ ښه دې ځای کې دا درته ښکاري دا وراسته شوي دي دلته کې وراسته پراته دي دا وګورئ چې کوم بوټی په دې هر بې د سرو دانو دمړ لا ورسره ورسره چې کوم دی دا وګورئ تاسو هم خدای دې ورته ولیدي ولې ورته ولیدي بس غریب ولې تبا دی مکمل په ډیټیل او په تفصیل باندې پوهیو ما په بل ځای کې نه په دې سفر کې تاسو په تفصیل سره پوهیو ما تاسو لږ شان زما سره اوسئ چې غریب ولې تبا دی تاسو دا فصلونه وکتل ښه په دې کې هم بازار کې راشه د سبزۍ تپوس وکړه که دې واغسته نو بیا وایه ولې ریټونه د اسمان سره خبرې کوي راشه دلته دا وګورئ دا وګورئ ښه دا یې غورځولي دي دا یې ولې غورځولي دي ها دا سبزی ولې په دې پټی کې دلته کې ورسته شو دا ټماټر او دا فصل ولې دلته کې په پټی کې دا دانه ورسته شو او سوکې بازار ته نوړي زمیدار په دې نیت نوړي زمیدار وایي چې یو سم ماته د ګاډي کرایه هم نه کوي یعنی په درې سالور پنځه روپۍ یو کیلو زمانه نه زیالته کې منډې کې او بازار کې راشه نن د دې نن تاریخ د ریټ ته پوس وکړه اوري ته نن لاړ شه دا ویډیو زری کارت کوم او تلار شپ په بازار کې د دې سبزی د ریټ ته پوس وکړه د دې سبزی د نرخ ته پوس په بازار کې وکړه چې تا ته دا سبزی په سو درکې تا ته آیا د ټماټر په 100 روپۍ کیلو درکې د ریړې والا نو غریب چا ته باغو غریب یو بل په خپل خپې و یار غریب په سو جته باندې غریب چې کوم دی یو بل ته یو بل په سیر اغستې دا دلته کې زمیدار سبزی ولې نه وړي زمیدار غریب هم تبا دی زمیدار وای ما په خرچی کړی دی نن سبا چې کومه ده د ډی پی بورې په 12000 روپۍ 15000 روپۍ شو حالانکه ما ایگزیکټ معلومات نه دی کړی هو تاسو ته سمالګرو ته پته وي دا غشان دي د بجلی بلونه د اسمان سره خبرې کوي دا غشان دي ورسره ورسره دا چې کومې فرټلایزر دي دا دوايان دي د دې ریټونو د اسمان سره خبرې کوي او زمانه په داسې کم ریټ باندې په داسې ریټ باندې ځي یعنی هغه بوټي کې تاسو ته ټماټر وخود دا غشان دي بلها سبزیانې په دې پټو کې پرتی دي سبزی چې کومه ده سبزی بازار ته وړي نه وای ما ته د ګاډي پیسې هم نه کوي راشه په ریټ پرېړې نن معلومات وکړه چې پرېړې تا ته په سر ریټ وای نو برای کرم منګله په کار ده چې په یو بل باندې رحم وکړو دا نه د ریړو والا ته په کار دي یار دا ټول واټ کټ تاسو ځان ته وباسئ نو دا غریب بس کوي څه تاسو خوشی ریړو والا ته هم په رزق کې لاتې وهل ځکه نه غواړم هغه هم زموږ غریبان رونه دي خو برای کرم مهرباني وکړئ هغه خپل مناسب ریټ ګټه کوئ ریټ مناسب کوي چې 200 غټۍ هو 200 غټۍ ان شاء الله الله تعالی به درته پکې برکت اچي د بل مسلمان رور خپې مو وایي دلته کې زمیدار نه شو کوي وای دا ریټ نه کوي زمیدار نه په هاسي دي فری ته دا سبزی دي هاسي مفت ته هلته منډې کې سبزی خلک اخلي دا ریړو والا بیا وړي په غریب هلته په داسې ریټ باندې خرڅي ټول واټ کټ ځان ته وباسي نو خصوصا د ریړو والا ته دا وایم چې دا مهرباني وکړي دغه شانتي د خپل غریب عوام باندې لږ شانتې رحم وکړئ دا هم ستاسو مسلمانان رونه دي زه هم ستاسو مسلمان رور یم او داسې بچرې هم ونه کوم چې تاسو سره زیاتې وکم لا د ځان سره زیاتې وکم لا د بل سره نو انصاف کې به چلیږو انشاءالله د یو بل سره به خیر ښېګڼې کو او هغه ملګري کم ملګري چې په بازار کې سبزی نشي اغستې الله ساته کسان 15 کسان ملګری کېږئ راځئ دغه شانتې په پټو کې چې کوم دی سبزی اخلی او هغه سبزی په شریک وړئ نو انشاءالله تاسو به پې ډېره خیر ښېګڼه کیږي تاسو به د تاوان نه بچ کېږئ نو اصل مین خبره مې دا کوله چې غریب ولې تبا دی غریب صرف او صرف د دې خپلو کارونو د وجې یو بل لخپې وایي دغه شانتې یو بل سره چې کوم دی زیاتې کوي ظلمونه کوي نو په کار د دې کارونو نه موږ ګریز وکړو او دا کارونه موږ نه کوو نور نو انشاءالله زمونږ په معاشره کې زمونږ په چاپیرچل کې به غریب چې کومه دی نه تباه کیږي نه به خرابیږي او یو کس چې هغه کس چې په خپل ځان ښه کوي او بل مسلمان ورور سره زیاتې کوي نو
هغه پخپل هم خرابيږي دغه خبره کچري منګ په مایند کې وبسوچ کې نو ان شاء الله نو منګ ټول به سټیو زمنګ حالات به سټیو ملګرو دا ویډیو لازمی د نور ملګرو سره هم شریکه کړي او خصوصا ټول ته پکار دي چې انصاف وکړو اول ما ته بیا بل ته بیا بل ته بیا رېړې والا ته بیا دغه شانتي زمیدار ته هم خو زمیدار وای چې منګ تباہ او بربادي ځکه چې زمنګ اس هم نه کیږي سبزی په پټو کې وراسته شو دلته کې او منګ نه وړو ولی نه وړو منګ ته هغه د گاڑی پیسې هم نه کوي نو برای کرم په خپلو کې په یو بل سره باندې رحم وکړي یو بل سره چې کوم دی انصاف وکړي یقینا تاسو په ځمکې والا باندې رحم وکړي اسمان والا یعنی زمنګ رب په منګ باندې رحم وکړي ملګرو دا ویډیو مخکې لازمي شیر کړئ د نورو ملګرو سره